بسم الله الرحمن الرحیم کلاس 11 فزکس چیپٹر نمبر 4 کې بمون غنن یو امپورټنت ټاپک ډیسکس کوو چې هغه دی اسکیپ ویلاسټی و اسکیپ ویلاسټی څه ته وایي لیټ سپوز اما سره یو بال دی د بل لمره ورکه د انیشل ویلاسټی وی آی ولمره ورکه د بل ما په بره باندې وروښتو نو دا بال بس چلکې دا بال به د سحایټا فورې په بره لاړ شي بیا بوډرې کی واپس بزمکه ترازی وسکه مونږه سوچ کوو که مونږه د دې دی بال د کم ویلاسټی دته مونږه پروواید کوو که مونږه دا ویلاسټی مونږه سیوا کوو نو کله چې مونږه دا ویلاسټی سیوا کوو نو دا بال چې کم هایټ ګین کوي هغه به هم سیوا کیږي خو بیا به هم دا بال سکی ګیزمو کې تراتويږي په ډایګرام سره مونږه ایکسپلین کوو زمما سره د ځمکې د ارت, آرت سرپېسنا زيو بال لا ویلاسټی ورکوو دا بل بل ویلاسټی ګین کی په برابرځي خو واپس په بیا را تایږي او که زه دا ویلاسټي سیوا کومه نو که زه دا ویلاسټي سیوا کومه دا بالوبیا زیات هایټ گین کې خو بیا براتاویږي بی تزه دا ویلاسټي نورو سیوا کوم دا بالب با چې کوم دی دې کوم هایټ گین کې هغه نوورم سیوا شي خو بیا براتاویږي بی نو اس کومه سوچ وکم کومه دا انیشل ویلاسټي مونږ ډیر زیاته سیوا کونکو سبا کیږي نو چې کی مونږ ډیر زیاته سیوا کو نو دا بال به با انتیاهی زیات هایټ گین کې او دا هم پوسيبل دا ځیزه سټل وکما دی بالتا سفشن ویلوسټی دومره ویلوسټی وتزه پروواید کوم چې هغه سفشن وی چې دا بال په بره باندې لړ شي او دومره لری لړ شي چې د دې ځمکې هغه گریویټیشنل فورس په کوم باندې چې دا ځمکه دا بال واپس ځان تراته وਹੀ دغه گریویټیشنل فورس په دې بال باندې زيرو شي او دا بال د گریویټیشنل فیلډ نووزی او واپس د زمکه تارا نشي واپس مکه تارا نشي نو کوم ویلاسټي چې مونږ د بال ته پروواید یا اني اوبجیکټ مونږ پروواید کو چې اغه ویلاسټي دومره وی چې اغه د اوبجیکټ د زمکه د فیلډ دومره لري بوزي چداسمه کدا فیلد نه اؤټ شي او بیا دزمه کې د فورس په دی بال باندې په دغه اوبجیکټ باندې نه لګي او دغه اوبجیکټ واپس زمکه ته زمک را نه شي واپس گریویټیشنل فیلد ته را نه شي واپس زمکه نه راون راسي نو دغه ویلاسټی مونږ وایو اسکیپ ویلاسټی تو په کوم زمصره سره ده اسکیپ ویلاسټی د مینیمم انیشل ویلاسټی گیون ټو ان اوبجیکټ اغا ویلاسټی چې مونږ اوبجیکټ ورکو from the earth surface the earth the surface na da lamung de is yo velocity work ko da tamung de is yo velocity provide ko to escape it from earth gravitational field che de da gravitational field na u basi de da gravitational field na bahar taw basi de da velocity tamungas nu mayu escape velocity was mung da soch kaw che da escape velocity da zma ke da para ba sumay the escape da for the earth zamung sara escape velocity for the earth aga zamung sara da 11 kilometer per second approximately matlab ka zay object ta sumra velocity wor kam ابجیکټ زمما سره د زمکي پر سرفس ارت سرفس باندې دی او د پدومره ویلاسټي باندې په برابرولو لمه چې هغه ویلاسټي سمره 11 کیلومتر پر سکند د زم سره ډیره زیاته ویلاسټي ده چې دا د نارمل ابجیکټ کم یا د بولټ شو یا د کینن بال شو دواړه ویلاسټي مونږه باډي ته مونږ نشو پروواید کولې 11 کیلومتر پر سکند یعنی په یو سکند کې په فرست سکند کې د 11 کیلومتر په برابر باندې لاړ شي نو دی بیرو روس لوکیږي خو د سلوک دو سره به د پرزی دی به هایټ ګین کوي ګین کوي ګین کوي او چې کله د دو ویلاسټی زیرو ترسي نو اغه زیرو زیرو ویلاسټی چې دی رسی نو د ب دومره هایټ ګین کړي چې اغه هایټ با د ګریویټیشنل فیلډ نه باغه پوینټ صحیح اغه با اوټ وی د زمکه فورس په دغه ابجیکټ باندې بیا نه لګي او دا ابجیکټ به واپس گریویټیشنل فیلډ ته نه راځي ارته به نه راځي په سپیس کې په سپیس کې په پاتېشي د گریویټیشنل فیلډ نه ووځي د ویلاسټی بسای اسکیپ ویلاسټی واز د اسکیپ ویلاسټی د ارت د پاره دومره ده د هر پلینټ د پاره بدل بدل ده د ستار د پاره بدل ده د مون د پاره بدل ده جپټر نپټون او وینس د پاره بدل ده ځکه چې د اسکیپ ویلاسټی ډیپند کوي د پلینټ پر ماس باندې کومس مونږ مونږ غورو د مونډه لپاره سومره ویلاسټی ده د مونډه لپاره د مونډه لپاره اسکیپ ویلاسټی د زمکسره 2.4 کیلومتر پر سکند ځکه مون د ارت نه په ماس کې ډېر زیات کم ده دا غ ویلاسټی 2.4 کیلومتر پر سکند اوس کمونګه سن والو د سن سایز د سن ماس انتایي سیوا ده د ارت نه نو دا غ د لپاره ویلاسټی سومره ده

او د اری ویلاسټی د لاسه الابجیکټ دوم را هېډ ګین کی چې هغه د ګریویټیشنل فیلډ نوځي واپس ګریویټیشنل فیلډ تر اذن نه شي واپس مکه تا واپس را نه شي د ویلاسټی منګه وایو اسکیپ ویلاسټی د منګه د ارت د پاره ډیفاین کړه کدا شانه پکې مونګه مون وایو چې د مون د سرپیس نه مونګه پروواید کو هغه به اسکیپ ویلاسټی فور د مون بشي کسن د پاره ډیفاین کو اب اسکیپ ویلاسټی فور د سن شپ